ti, Nazrin? A dvemo bimari chikamo da chikamo zamu konta lagi dali da agam dera zyada khatarnak. Maujuda time ki pa 2009 ki da dasi bimari da che da buda nawali da zwan da zwan nawali tar mashum da zanana o sumri tulu talagi dali da au इंटरेस्टिंग खबर खुदा टूल बैरोक्रेट्स और पॉलिटिशियन इन्वॉल्व द बीमारी द एक्टिंग बीमारी मातो गोरी जमानुम डॉक्टर जमालुद्दीन दे यानी जिम खुदा बीमारी मातम लगे और दादा घटाएं ना लगे दले दा چه ده کم تایم نزپ رو تای خوراکم نپایدم او تر نر پوری باکی مبتلای ما زما دی پا رب کسم ہوئی چه ما دیر کوششو کو دوم را کوشش میو کو چه زد دیلای نا اوزما دا بیماری زما دا وجود نا اوزی خون بیماری ووتا خون دک نجرا سیم یعنی تباو برباد کو जी सर अब तो पानी भी तैयार है करीब होगा ना आओ जी सर मदारा तैयारी दो वाला है जी सर जी डॉक्टर राव एक बार कहते हैं सलाम अलैकुम जी वालेकुम डायरेक्टर दामे भी देखे तुम माता को दस कुछ नहीं रुख कर ना जी मेलू नहीं माँ एक टाइम माँ वो को बोले डायरेक्टर से
تاسو غونټه ډایرکټرانو دا فلم تبا و با یو شیز نه پرې مړي چرګاري تاسو واه تبا یې جوړ کړی دا فلم تبا و با डायरेक्टर فلمونه جوړ کړی دي تومره فلمونه او تومره خلکونه مې تران جوړ کړی دي چې سمړ دي او سجوان دي ختان او زتا سیکټر جوړو دازي چې په انډیا کې وي انډوانه بیا چې خانما او تانه با پورتو فلمونو یو جوړو ځکه ستاسو د دې کریوانه هلوې چې ته پورتونی دا په یو لاس کې ټوپکی په خپل لاس کې کوټک په ټوپک کې کاتو ختم شو کنه نو بیا به د کوټک نه کار دی وخلق به په داسر سر سر وي اپ ته کومې ډایرکټر صاحب بیا موږ د څه کول پکار دي एक बार नबी देई पुएगा याला कानो दौलत मोलत दर सरस्ता और कतश्ता पानी रा गली है मग सर पैसे ही निष्ठा वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड जमा पे लगुने रुपए लगी और तेरे ची मग सर पैसे ही निष्ठा समझा चल तो वो रखा सवा फिल्म के कर के तेज बनिया तो क्या वो तो हुयो जले मुंगला पा फिल्म के कार रखा ब्याद पैसो बारान गोरा द पैसो न बजे था सरडा कमा तर सरा खा हां पूरा लग ले बिल्कुल पूरा यार ना बोले तो टोके खोली ता सब टो कुंड पई गई अरे के आओ कना केरे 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 यार का तसला माफ ले तक के रूपये زما نوم ډایرکټر مندا دی او ما خپل وینه فن لور کړی دا او د ټیر ډیر په ترنګونه مې یو ټران جوړ کړی دی او تاسو خو پکې وای ما تاسو خو ډیر خپل خپل ځوانانی تاسو ټول نو بزو یو ټران جوړم یو ټران وانه مسه جوړه تا نه चक्रवर्ती जोड़ो
او ما نه بم چې شې جوړ شي او کنه یاله کې کنه ډایریکټر سره مالی که خدای په دې خولې را کړی را او ته ټول مو کوم کنه واو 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 دومره خولې وړي تا نه به ضرور ډایریکټر جوړم ضرور نه مړه ډایریکټر سره فلم جوړم تا او پکې رو اخلم اوه تا له پکې د هیروین کار تر کوم هیروین ته نو دا ته دا واچو دار ته وې کنه چې ستا په دی واسې چل شمه یا باندې ټیک ټاک ما وې تماشي ته مې روپ داو ولا چې ما نه یو دوه خطا کړ سو مخفا کی گئی سمائل وینا فلم جوڑی تاسو ٹور با پکی رازائی اے توری جوڑی وارا تو کو سم شزادہ کاری شزادہ چارو خان دے مخفا کی گئی مون ٹورو نا بیٹ تلان جوڑی دی خدا چی لاری زدا سے خلقو لا چانس لور کم چی تمان چی گردی تمان چی مستر سلمان او مستر اسد زمون په مشرکه دا څه ډیر خلک پیدا شوی دي چې هغه د یک ټن په وجه باندې خلکو نه پیسې خوري او زه ستاسو ډیپټی په هغه خلکو باندې لګول غواړم او زه مې درم مستر سلمان او مستر اسد چې تاسو به داسې مجرمان زر تر زر ښکار کړئ اوکې سر تاسو غم مه کوئ شاہ یار ما دې خدای ټک ټکی کنا چې تا ته څه کې مروله وا بس کې نور خبرې په بیا کو کې او ګور وځه ته مو بل وځه لري کې مو دې پاتګا او پیسې زړه شته پیسې دې مکه وا زالې مې ټک ټک هې هې دې پیسې د خلکو نه سس جوړ نه کړ سمه تا نه تاسو ته جوړ کوم دا سې تر Lela.
اشتیاوی دیدی لیلا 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 پرم زهر شم ده تا لیلا پرم نو زمان خوخی گستا دسرو شندو مزگا لیلا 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 نیچی نمو تاسو دا سره که اینچی کول دردی؟ نا نا نو دا تاسو سنگ خزیه خزو با دا سرو را سرمانی اوکی نجی من خدا کار چه بنا نیکلی دا کار با در تزخی اما خدای دی تک تک جوانده لنی چی سره سنگ تک تک کیگی آقا داسی چی اول با سری تا لگا موسکیشی او بیا با لگا نریشی نو بس پوشا چی سره دی تک تک کو هلو جی تو خبر کرو हेलो यस यस आई एम डायरेक्टर टक्टू हाँ माधुरी हो माफी बोलो सिंगे खी चलते हाँ बस ताबेदार ताबेदार ताने कुबार तेरा काम है बस तेरा न्यू बिजनेस के दाल ओके हाँ बताने का हेलो تاسو کړو او هغه ټلیفون ما کړو زمانم ډایرکټر ټک ټک دی او دا وړي وړي ترانه راغلي او سما بي د ساري کړي دي دا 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 په پیژنې کې نو سره چاين دا ما یو تر کړو دا نه زو نه زو دا کو ما سره ما خام مال راتلا مينه داري به راته کول او څنګه نو په ټیکټر جوړ شو دا چا د لاسه زما د لاسه سوری سوری بادی کم وای دا ودا سپیگمو بلا اولو دارو یه جنه گول دا خشه نده کنم مالی تا دیسا روم بیمو کو کنم تا دا مالی را دا دکارو که چی زما دفتر سراشا نوری خبری با ال تاو بو زبا تا پا فیلم که دازی را ولم دازی دازی بوزا پوری چی از اگرا وستیم نی و یا زاد سرک خکوی نگور خلکا منم کوی بیا بشو گیری کوی زان تب خیری کوی نه دازی شکو خوزا مالی چی سرکو خکو خو نه دازی هر کار اپتا بری کو دارے دارا تا سره به ونه تټکی او کوکینا دا ځان زار بیرا دا به تا سره یې ونه اخلم ولې چې لګه غټه ده او دا افکینا او ډایرکټر سه کار وکړه شروع کو بس دا خیره زری شروع کو بار موسم خراب دی زکا ډایرکټر سه و په بهر موسم خراب دی نو دا کار بام دلته وکړو پای نبی مجرم ورته هم دلته وکړو ځکه چې په دې خلکو مید بار نشته ونه تښتي ټیک دوستا جی نو بل ټیک دا ته دې پاشا وړي دې پاشا دامو یرا بوندن کی اقبال نبی جی نو بیا ور کدن اقبال نبی جی دامو جرے تیم ختم شو آشو کیا نم دازو بدا زکارو کئی چی
چلاڑ بچے نور پیسے بھروڑی نور پروگرام پیو ڈائریکٹر صاحب تو بیگم ہو سا ڈیزل لو میں یو میں کا خرچہ کڑی ہوا قسم پو خدے چ ڈیزل لو اور پسیا کا سودا کے ہم خرچ کما دک دے لاڑم دک دے رال زمانم ڈائریکٹر ٹک ٹک تے کبھی خر سے او کسنڈا دادا سے شوک نہ دے دی توئی سڑی کینچی کول اے لا ہڈیر پاتی دی کینچیا دی تیری کئی تیری بیا بم لازو تیج بانو او سم دا کینچی کولو چلیس نکو سپوئی شوئی دا ایکٹر زیم سٹائل خلق زما خوخی او جنکو سر گانے تاسو بنا بچی ادارا تو ہے جدا پیسے نکم سے نہ پیدا میں ہم خار سکتا سو انٹرسٹنگ نا زم بدی کور کی خو میں خشتا نا بتا دے میں کب زینہ خر سکتا ولا لا دا پر دے میں خلی گری اون نہ پکے خر سکتا اوئے او خانیا تا پیسی دی چندر پیدا ما دی چرگانو پارم خرسو او مائی گاڈ تا دی مطلب داشو چلی فن بو دنیا کی دو قدم داسو زمانا مخی او سم دو قدم یر یوسف بی خود ویری گوڈ اگزاکلی دو داسو ماندی فخر خدا را تو وای چې دا ډایرکټر وو سو Yeah.
डायरेक्टर Mr. Director, what's your good name? Tassi. I mean, Salim sir. Zamanum ji, director. Tattoo. Director. Tattoo. So interesting. Okay. Let me see your tongue. Fishy? So much of the shabo hai. Well, it will. Oh. Oh. Shabo de udana rakana. Don't go. Please, sit down. Sushi? I don't want to get it. Young Kabarwa, take doctor. I'm the best actor. خبر خو راکنه دا دا دغه خبره بناسته په دې ورکه ته وړل اسو یار دا په څه ته وایلا مستر ټک کم ټو د پوینټ اوس پر سوبر کوم خراب کړی سوبر اکټران دا ورکه سوبر پیسې دې له خلکو وروه بس رښتیا رښتیا Poi mangio prendi il porco, si guardate i fratelli. Guardate la bella lì, e guardate i figli. Shazadge? Shazadge. Shazadge? Queen. Gine, gine? Queen? Gine. Wow, interesting. So interesting. Come da, Shazadge, Queen, Chaka. Rati, tuara, rati! Guardate i dang. Hey, you two! Stand up. That is it. Out of the pasta. Out. Out. Pasta. Out. Maria, pasta, you made it. Can you do? Wait. Huh? Wait. I thought we did it. I say, stand up! Siddhi, what are you handling? Swaji, talk to girl. Actually, do research of us, but in the show, sorry, you are a cheater. I say, well, cheater, but I don't know what you're saying. कलंक
मुकम्मल टक सब हुए आम बजीब की मार ये रो ना करे कम पे कम कम को बजे कम हो दासे बजे रखा कम जितना जुड़ बुद्ध बनी या फूम कुछ योजन दे दे दिले और तक कम कबाड़ी एक तरफ चौकत पुख्ते वर्जन की मतलब इंसान बला बचे कल चम शमकना खबर ओ मेसी ना सरस्ता वतन के मोहा खाता कड़े ना ये मुदुर रोबर ग्राउंड सिस करना और रंदा रंदा बाबी मिस्टर मिस्टर बाबी मतलब ये वादे दिखने दे कन्ने दे दे वादे को मैं तो ना वादे वाले तो डीला क्यों हैं करना तो बस माँ बस माँ मालूम है तुम किसी टाइम एक्टर दे होगा ना राजा पे हाँ पसंद रखे इसे संदर के उपयोग के जाता हुआ और संदर क्यों है ये पढ़ने ना क्यों है राजा बच्चे पतूरो स्तर को तूरा चिकन पूरी पूरी स्वादी में कोरी कोरी और वादे में निश्चा वादे में निश्चा ना ना जो वादे में निश्चा तो पैसे को बता सरी ओ डीरे वो आगाने ना रम रावण जो लगे ना लगी मेरे को सड़े जा सर पैसी आउ कसम में तो बखदे हुए ये सुख दशपाने भी और जीप की यो पैसे न दरी न तुमर में बदिशी तुमर में बदिशी सुमर अरे बेकार सड़े जी पैसी न रही है एक तंत्र राजी पैसी रखो पैसी पैसी अपन मेरे बुडी माता के लिए चाहिए यू जी पैसी बावन बुडी ओ ना खैरा सर जी बुना ढकला रहूं सुमर तंत्र
بس دوم راکه زم دایرکتور ده فرمانو مرزی چا به خوشاله کما دریزر را پیش کی واخره با دریزر روپے خود ما سره خبر نه شي کوله ها زمان سنت یو کو یعنی بی زتی او غم د جمال الدین نه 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 د دریزر زرو به سر باندې موخه ده سالو کا رسول ولا ولا کته سره مشوار کا مشوار مار په اشاره اوس نه خو شي چې په دې کار اور جاره اوس کریکټر در باندې کوم او دوم رجی نه کوز را بغیر سنو کی لا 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 وي وي باقي روبي دول روبي والله اختخو ده غسيل درامو عشان دي شاسيل درامو كي رازي ايرورا ما انا فانت يو دايركتور بيسي هو اللي باقي رانا هو اللي ما با فدراما كي والي چی شه که؟ وی ات که موری، آخه خوردن پیسی و خیسی، زمان جوری خیلی دامی وشتی. وی، آخه خودا سر دوزاره که، آن زمان تک تک کم، او باز پیسی، او باز پیسی. ولی کار سر یه سر تا کم شد. ایرا کلی که وای لرم، ما دیو خودم ایدا خرطوم ایدا خیر سر پیسی را تر آورم. او وشت نمیم که دادا. زما په خیال تعلق ساده لري پرې بدم پرې دم خو دې په یو شرط لاړ شه هو پیسې وروړه هغه سړی نه هم دلته پیسې وایلم وې پټ لر پټ بم دی وایلم اونو به دې کې چې څنګه خبره ده تماشې ایستلو خبره دا دې لاړم وطن کې غوا خرڅوم او تا ته پیسې راوړم او بیا به ډرامو ته کار کوم وروړه په مخه ته ورشه زر وروړه پیسې کور دې آباد یو خورا باندې دومره تندې وه دېک زما د نارا بېخو باسي جامې مې یو شان دي او لپټه مې بل شان ده دا خلک بس وایي آی لوو یو موبایل دا هغه ریښه موبایل شو چې تی جا کړې ستا د لاس په نن زو واده کړې شو او څنګه زه خوشاله یم او څنګه چې نه په ویل ټایم نه په چا مو نه په ټوټه نه بس په سکندر نه
بلا سيزونا لا پاتی دی بس بس دارا تو ای چی تا سر سنیشتا خزمی نیشتا سسا او زمان مورا چشه دیر غریب جنی زمانه می خشتا نمی غوغانشتا او نمی کوشتا نمی موشتا او نمی پلاشتا مستا بیا چه ششتا ای جنی خواندشتا او کنا آو دا چه شش خود دی زوانی بارکا که چه خواندشتا رو باغونه که سر تور سر چشتا کرزی را کرزی Oh,
دا چی شاید نیک بختی
دا زما بنگله دا نو تا خو نیک بختی چې زما اچ شي نشتا کنه ای اخا ول دې چرته دې الله بخیر دې ای سما یو خبره واره ها چې زه د کلی سره او سپین سپین خبره برا سره کې دوک بوک برا سره نه جنګې د کلی سره او کلیوالی کلیوالی خبره برا سره کې زما نوم تک ټک بد مارس دې او زه چې چاته په غوسه شم نو هغه سړی ټک ټک کوم نوم مې راته خی تاسو سره دوکه چا کړې ده دا هغه ډایرکټر نوم دی ډایرکټر ټک ټک چې خلکو له خانې خراب کړي خانې موږ سره ډېر زیاتې کړې او ټولې پیسې موږ نه غواړي پتا رہتا خیا پتا ہاں دائے دا موبیل نمبر دے ملاو میں کو بکوار سارا خبر ہے سکھوئیم چی دا خوصا کے خاص کم او کرا چاہ تا پلار سم اخو پدی خود اما یو تیمم نتی نہیں گیا हेलो डायरेक्टर टक टुक स्पीकिंग जमानुम टक टुक बदमाश थे तो सब तो के बगु तो राली शर्मिल बजे उबासम अल्लाह रस पर मुसीबत ओढ़े दम सब पूरी मां सर मेलोशा मेरी कसम को खुदे जो टक टुक थे कब हां से लड़का सब आ जा मुझे लेकर आशी उसका डेरा डेरा मेरा बानी हो है दादा ازا چیزو تمام بخیال تیر دی برا شو او دی نیان دی ما چی خلق زر تک تکو ما او دی ما تک تکی دادا کما بالا دا زمانا گورو باور یا لگا نن خون طول و رس پا گرزیدو مانی دیر اکا او دسو پیدا هم نکا اقوالی ما منی کنا دم من تو وچا اسا چلو کا چی پیسی دیوالی Oh,
सामने टक टुक शिप शिप ती गर्क थी यार परास्ते के डॉक्टर दा हली कन वो एम सहु पकड़ो ये माना मिस्टर जमाल दिन खपियो बासा सासु तो चमा कम मिशन हवाले कर दा गेम से चलो को इन पाग मिशन के पूरा पूरा कामयाब होई हम सरवाद को लगवाए ओ माय गॉड वो खबर सरवाद कना और तो वाते पुष्पा टोल सामान माल हाल यानी तो डर राहुण कई और राजई माला डायरेक्टर टक टुक थे जिसे सब टक टुक को करा ना कभी अपने फेम ने जोड़ीगी अंधे हो तुम्हें नजर नहीं आता देखिन चल सकते जी दाता सुबे तुम्हें नजर नहीं आता तुम्हें औरत दिखाई नहीं देती बखना गौरम बीबी असल की उदास खजीना रात मंडे में दास खजीना तो बखुदा आगे तक खजा वेलम गुनाह था ام چې خپل سترګې وازم چاله په خیرات کې ورکما اپا نشه ماشاءالله ډیره خسته بنگله دی دا ها دا بنگله دا زماده دا ګاډي دا موټرې ها هر څه زمانی او زمانوم ډایرکټر ټک ټک دی دا بنگله به در باندې ټک ټک دی کنا نو زه به ټک ټک نیم ټک ټکی کار डायरेक्टर एक टुक दे मानुम जमालुद्दीन दे वक्त मास पखिंदे औदा पास आसमान शिंदे औजमा ये किंदे तुम टक टुक मतलब बेदारेवाखला ना, तब अस्वरी
Yeah.
سوچ کے سوچ بنکم جمال الدین نے میں پورے دل کے روپے پڑ لی تھی ڈائریکٹر سے خبر را یاد اشو خبر وے وے سے خبر تمام منی خالی والے جی لے گا ہم کسی چھ مشین روڑے سب ہوئے ماں اور سر ہیروین ماں
बिल्कुल मतलब दरवाजा
تاسو تور کارنامو په وجه ټاکټوک صاحب تاسو ټول خلک ټاکټوک کړ خو نن د قانون په پنجه کې راغلی او نن نه بس بس تا داسې ټاکټوک کوم چې بیا به یاد ساتي یاد شکر دی خدایه چې دا خوب و کلی څومره غواګانې به فرڅې کړې ای خلکه زما یو نصیحت واورئ دا د پیلمونو او د سیړیګانو شوق بیخي مه کوئ دا خو په خوب کې ما دومره غواګانې خرڅې کړې که دا چرته په رښتیا وی که نه فوټبال کوئ کرکټ کوئ کبډي کوئ خو شرطونه بربندې ته نه تاړئ خا کوره دا ګناه ده نورې لوبې کوئ او بس زما دار شما مانزه تا کنه خیر اصلا یا الله لو شکر دیجه شکر دی خدای چې دا خوب اما یې دبدارم توبه نن نه پس به نه فلمونه ګورم نه اردو نه پښتو نه انګریزي او نه به دا سر خوړلی موبایل ساتم خپل پنځه وخته لمونځ و دس به کوم او کیدای شي دا ځل سې روزې رم لاړ شم توبه خدایه توبه ښه توبه ښه خدایه توبه خبر وکړې لږ رانږدې شي ما ته وګوره وکړې په خدای فلمونه ملمونه ګورئ سړی خرابېږي او دا موبایل دا خو بالکل ځان سره مو ساتي انګریزان دا رښتیا چې سړی او پیسې دروي سوال جواب کوي خویندو مینو ته به ټلیفون نه کوي نو تاسو پردو زنانو ته ټلیفون نه کوئ یاره دا مه کوئ دا ګناه ده ښه بس السلام علیکم